بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الإمام النووي رحمه الله بدي مبارك كتابك ده پیغمبر صلی الله علیه و سلم ده حدیثونو و زحد ل له توفیق سره روانو او اجرنیدرکی دوه حدیثونه بیان شیو یو حدیث علی بن ابی طالب رضی الله عنه دجی حسن رضی الله عنه دع ما یریبک الی ما لا یریبک او ذلسم حدیث او با غدرس کی دویم حدیثو دا بو هرره رضی الله عنه من حسن اسلام, من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنی د دې حدیثونو وزاحت باخره درس کی شو او نن به ان شاء الله د دې ار لسم نمبر حدیث نه شروع کوو لا حديث دا أنس بن مالك رضي الله عنه عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم ده حديث إمام بخاري من مسلم روى ده ابو حمزه انس بن مالک رضی الله عنه وخادم رسول الله صلى الله عليه وسلم چې دا, دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم خادم هغه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا يؤمن احدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه پتاش کی اوسړه دا هغه وخت ته پوری کامل مؤمن نشي جوړې ده تر سوئی چې د خپل رور د لپاره هغه سنې خوخکړی کمسه چې لزان د لپاره خوخې دی حدیثه وضاحتونه او فوایدونه مخکی دراوی په باره کې به با مختصر خبري وکم راوی دی ابو حمزه انس ابن مالک رضی الله عنه مشهور راوی مشهور صحابي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ډیر زیات احاديث رنقل کړي او معروف شخصیت دی اکثر مسلمانانی پیجنی او د زده نوم اوریدلی د کونیهت ابو حمزه او د عرب عدد عربو عدت د کونیهت یوه ده نو صحابه کرامو چې ګور د هر یو کونیهت شتي دغېنه مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټګور دغه کونیهت ابو القاسم نو ده کونیهت یا هو د د پوخانې د طریقې سره روانه ده بيد علماء کرامو د طریقو د سلف او علماء کتابونه رواه ترایجم رواه نو د غوی د نوم سره د روي کو نل ذکر کیږي به لکه ور سره ذکر شي قبيله سره ذکر کیږي يا غالاقيتي نثبت کیږي لکه مي علاقه چي او په دې سره تعارف چيلهغه ډی روشي بیا دا خبره منګه سو درسونه کې ذکر کړم د چي كونيت دا په دوکې سمي یو بلر د پلاني او یو ژوېد پلاني کله سره په دې مشهور شي ژوېد پلاني په دې باندې مشوره مشور کیه عرب کله دې سم سره یادوي ژوېد پلاني نه رازوینه منالي د چانو مولاوري د پلر نوموله وای کله زوی د پلانې د 80 مشهور شي زوی د پلانې او مشهور کوه طریقه مده کده چی پلر د پلانې او د ابو یعربو کده ادب نومي لکه څنګه چې زموږ پښتون ماشرانو ته د ادب یو نوم وای نو عرب د ادب د پار د ركونیت استعمالي بل مسئله التداد چې د كونيت اغه سړی مخود شي چرچا بچي نه بلکې چرچا واده نه یا غي مخود شي د دې لپاره دا لازم نه رچره د واده او د بچي او پخې باندې خوره مثال لکه عائشه رضی الله عنها د كونيت سو ام عبد الله او دغه پیغمبر صلی الله عليه وسلم د انس بن مالک رضی الله عنه رور اغاثي ابو عمير وي اما مشمو ابو مالك كي وفات شيوه ممرشوه نده ياتي ابو حمزه انس ابن مالك ابن النضر ابن ضمضم الانصاري النجاري رضي الله عنه انس بن مالك ده بلر نم مالك ابن النضر دي. حتہ د سږ صحابین په زین کې راځي چې دا په انو کې نظر راځي او دا غد جهادي او مشهور واقعا ده خصوصا د احد په غزاکې ذکر ټوک ټوکې پروتو انس ابن النضر او دا ګټ چات یادی چې هغه خپل مشران د سیرت سره محبتي او د ادول شوقی <applause> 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 انس ابن النضر رضي الله عنه عوداد انس بن مالك, مالك بن نضر, أنس بن رضي الله مالك بن النضر انس بن النضر رضي الله ادينا بلده ما سلمو صهبي تشوي چی در نومکرواره کیدیم سحرش بکی نشته زمو ده پښتنو ده ما سلسله عرف کیشته هو ډیر ژته بگی کړی چې خپل نېجدي مشران خو پر دې ترنو مودني کنو موده په زين کې مراوله تمامانه بلکې خو شای کی محله کې چم کی جک مشران دا ټول بلټي دي څلور نومه دي دا غینه بازوبې نومې غلې انس ابن مالک رضی الله عنه انصاری دے نجارې بنو نجار خاندان کې مدینی دیسه کې چې د مدینیو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خادم دی دایم شعور وصفته خادم النبی صلی الله علیه وسلم او زه ایزتمن لقب یې او صفته یې او خصوصیتی دی خادم النبی صلی الله علیه وسلم د دې عمر چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینی ترا کې هجرت وکړه دلس کاله عمر مدخله کړه لو پیغمبر صلی الله علیه و سلم باندې رحمت وکړه چې هغه هجرت کوه د مدینې ول اول خطبه لار کې بروز نه و دریدو سحر نه و دریدو کله چې ورنور دی ګرمي خراب کړو کمزوري به بی کړو بیا ولارو بیا ولارو بیا به د ترتیب تدریج تر رسول صلی الله علیه و سلم راغی مدینې او به دا وې خوشالي مونږ سیرت کې به ان کړی دا په تفصيل سره چې دا وې څنګه خوشالي و یو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواادله تو بلته نو د تیمور ام سلم رضی الله عنها د ډیره ایمان داره ښځه د ډیره ایمان داره ډیره ایمان دار ام سلم رضی الله عنها رااله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې وی یا رسول او د زوی زنس روان کړه وی یا رسول الله دسته خادم ګوټه خادم او ته مونږ دسته خادم ګوټه شو اوسانه قربان دي استاخه خدمت وکي ناغو وي چې انس ابن مالک وي امام بوخاري دا روایت راوړې وي ما لسکاله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت کړې بجې لسکاله په مدینه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به وفات شو نو لسکاله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت کړې ځکه تی ډیر روایتونه نقل کړې دي لسکاله سريوزه ولسکاله او اجيبه ده وي چې والله ما قال لي لشيء صنعته لما صنعت هذا هكذا ولا لشيء لم اصنعه لما لم تصنع هذا هكذا ويجلس قالك اللهم تقشمي شي ما يكر كړينو پیغمبر راتني دي ویلي چې د وری دي شي کړي او کېو کر مني کړي نو د راتني دي ویلي چې ولې دې نه کړي دغه پیغمبر صلی الله علیه و حلقه دخل الحاجم سره نن سبق الحاجم قبري چپ پوه تاغه سره کار کوي په تنخواه باندې او په دیالي باندې او په ټیک باندې داګه سر مینو بیس تبا ور وای دی دا دا خپل بيسي ايلي مسلمان شاندار جي دی و نري وي اوس لسه قالو کې پیغمبر سره مده ته خبريني دي کړا نو هله نه د قارشې بلکې روایت کې خپل انس بن مالک رضی الله عنه او پیر یو پیرځ پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کار لولي غلم او زوی د وروسره د مدینه په کوسو کې مسرور په شومره هو عمر نه کوم د مدینه په کوسو کې مسرور په شومره لګي او خبر ان هیر شو چې پیغمبر علیه گره مسکار د وی چې ګورم چاره باندې د شان په دیو ګلاس کې هو یم چې شاته کو پیغمبر صلی الله علیه ما په خبرو وته وی کانډری موسکوي ما ته وی چې نیت لګس يوم چې وزمه يا رسول الله چې لارښوړه خبره کړم شي دي زي اخلاق منکو خادم پریدا خزا چې وته ویل کې مثال کې مله بده جامي سګي یسري وکی او هغه یسري نه وی بیا د دې د بریټونی چې کوم ویلی ساس او دبګه نار دای چې یعنی کور کې چې کی جوغار ډيري وي په کور کې خزه ډيره غره وي کنجل لري کې دا کژمور پلا ډیر کنځي دا غیرتمن وي پوښتنه د غیرتمن دي چې غیرت او پوښتنه الحمدلله دا په بوتان به باکو غیرت خدای دی انسان او چې اخلاق وساتي او چې صفات ولري دا او چې خويره او چې اخلاقتي نو انس بن مالک لسکاله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت کړي او بیا پیغمبر صلی الله علیه و سلم د دې لپاره دعا مغختلی و اللهم اکثر ماله و ولده و و بارک له فی ما اعطیتو یا له د بچو کې برکت واچو د مال کې برکت واچو اوس چې ولته ورکه پاږي کوته برکت واچو یوه حدیث دی سړی امام بخاری پر ادب المفرد کراولی انس ابن مالک وی پیغمبر صلی الله علیه و سلم براتو ځمن کرا سبحان الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې چا د دعوت ورکو نو کوته وېتو لکه د انس ابن مالک رضی الله عنه د حدیثونو ته اشاره ګورئ انس ابن مالک کوي سو پیری راغله کلموري د دعوت ورکړې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ویلی راشه ذسنیوا او دا جن الملائکه اغي ولم دعوت ورکړې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نو انس ابن مالک وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راتوونکی و یو ورځ راغلی زموږ د پاره دعاګان یو وښتي اگر روټي موټي وکړه مونږ کړه نو سبې زموږ د پاره دعاګان وښتي وې زما مور او ام سلیم ډېر ایماندار خزا او یو از ديمن ته ورګ خپل ځوی قربان کوي دین او مونږ به ګټي ګټي خبري وکړو چې بس په با مجلسونو کې کینیو کی بلکې بس هغه خلک چې دي یعنی د علم د شعبي سره تعلق د مخ خپل بچو په دین کې نشه قربانه وای مګری دې لري دې چې چې د علم د شعبي سره په تړاو نور ته بنصیحتونه کوي خو خپل بچي دې تني شوقف کولای شي د قران دی د علم کې دی د عالم به تی جوړيږي د اسلام خادم به تی جوړيږي نه دي تني تر کله سوچ دی چې دا به شوکر وړی ماله بي سي ماله شوکر وړي دلته دخل کو دا شو جوړشوي دي چې چا چې دین یې زده کو دی دلوي نه دلوي نه مرشه نو د یزدګی د ام سلیم رضی الله عنها نشیرا له خبز ویو یا رسول الله زما جوه قربانسته نو یغه جونیا الله شو ما کټ شړای جوړ کو او د یزګی ګوره د دیو خارتوب ته وخیر خزه وزګ خو د کارو ګره نو کلی چی پیغمبر صلی الله وسلم وي زمنګ د لپاره دعاګانی وخت وی زمامور و تیری یا رسول الله خوې دیموکا الا تدعو له یا رسول الله خادم ګوټه چې دلبه کوم دعاګانی واړه کنه ای دلبه کې خاص و واړه نبي رحمه الله وسلم سوى اللهم اكثر ماله يلا مالي ډیر کا او ولدهو بچی ډیر کا واطل حياته او د دې جون اوغت کا عمر یوغت کا او غفر له او د دې پر بخانه وړه وی و چې دری پیری پیغمبر صلی الله عليه وسلم دا دعا وکړه بیا انس بن مالک سووی روایت کوي د سراجی چې فإني لمن اكثر الانصار مالا وی انصارو کې ټول نه زیات مال واس ما سره دی د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم شیال کړو دعای داګه د دا فارغښت و او وی چې هغه اولاد هغه ولاتې کوم زمانه پیداږي لکه پدې کې نو سیم راځي ځامن راځي ټول بګي د ناراضي نو یې پارو کې یوسل درې خو ماخخ کړی يَوْسَلْ دِرِي فَدَفَنْتُ مِئَةً وَثَلَاثَةً يَوْسَلْ دِرِي مَا دَخَخْ كَرِي أو روايت كي دي وَإِنَّ وَلَدِي وَوَلَدَ وَلَدِي أو زماد زمن أو زماد زامن لا لَيَتَعَدُّونَ عَلَى نَحْوِ الْمِئَةِ أَغَوِي دَسَّلُنَا زِيَاتِي الله سبحانه وتعالى ولا مال ډیر وکړو بچی ډیر وکړو او ژوند یوګه ذک وی رایت منها ثنتين في الدنيا غته خبر کوم په دنیا کې ولې مال او د بچو ډیرېدل او د عمر ډیرېدل او انا ارجو ثالثه في الاخره او د دریم می امید ده لاله دریم سوت یاله وی باخه او د سی بیل کی, کی کم سکم د عمر چې بیانې کم سکم نو یو کم سل کاله د عمره کمجې کوم مرشد دی بياني یو کم سل کال د عمر او تريانه هجري کې دی وفات شو درينوي هجري کې وفات شو هدا حدیث پیغمبر صلی الله عليه وسلم را نقل کوي لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه د خپل دور هدا حدیث چې تاسو کې اوسړه دا وخت ته پوری کامل مؤمن نشي چې جوړې دي چې سو پوری د خپل رور د پراغه سنی خوکړې کم چې رضاند پر خوخي د هدا سنن سبب انتهجرت ذا من جه فبل روايت كدي سرظيم من سيره ورده والذي نفس محمد بيده باغرب ملي قسمي لا چا پلاس کی چیز محمد صلى الله عليه وسلم ساده لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه من الخير يسرد اگ وخت پوری پوری مؤمن نش جوړي چي سو پوری د خپل مسلمان رور د پر اغه سنی خوخکړي کم چی زند پر خوخی د خیر نه ګور دا وزاحت په ګډه راغی من الخير معنی دا شو چی خیر اوس دیشم کی دی شي چې کله ناکله انسان د زند پر یو مباح شی خوخکی او په یی کی زیاتوي کی هغه له نقصان ورکی کی دی شي کینی شي کړي دا شی په بلد پر نه خوخی خير تکه بغیر اگې من الخير نو بهدا faideye deke pul khair podi ked narag pul khair ka reg de din khair de au ka reg de duniya chi feri agabat de خپل رور د پاره مسلمان د پاره قشن خوخه کوم جزاند پاره وک شروع بدا قیدینکه شروع بدا عقیدین کما قیده چیستا خوخه دا یوشره زما توحید عقیده خوخه دا استا به داهره شي چې د نور مسلمانانو توحید عقیده او پیژنې ساده پیغمبره صلی الله علیه و سلم تابع داری خوخه دا استا به داهره شي چې د نور خلقو د پیغمبره صلی الله علیه و سلم تابع داری شوروټی استای دین داری خوخه دا استا حيات طیبه خوسته ژوندیک وختي استنی کمله به شي خوختي نبیبا د نور خلقو د پاره م دا خوخه خ خا... اوس یو څلري دا غدا نه دی خو چیرாகه بچي دی پهلارو کوسو کې نشي تماشي کې وګرځي فقیداسو نو فقې دغه څنګه د بل مؤمن لپاره د بل مسلمان ور بچي دیوري د پهلارو کوسو کې گر ګډ ورګرځي دی پری دا, دا. پر دا مال دا... ولیا کې شو کو ته نشیتوم کې نن سبا پهلارو کوسو کې نشي ملک کې پهلارو کوسو کې په دې قانونو کې د الهکان نشي دکه مومری او سس کارونه کوي نشي تماشي وکيو دمټوب او سندري ډیر لګوي چې نصیحت وکي دا نه شه چوتو کی دا هغه شريره چې په دې حديثي عمل کې رزق چې دالت دغه دا دا خه د چې زما بچي دي دي سي نه وي او زما بچي ته دي مشوکه نصیحت وکي نوseek د نورو هغه ته نصیحت کوي یو سړی یو مؤمن دغه خه چې زما د کور دی عزت خیال دی اوسه تلش زما خزه دې به پړدنې شي زما خور دې به پړدنې شي زما لور دې به پړدنې شي زموږ د کور خبرې د سوق بهرونه کې دغه شمه د بل مسلمان د پارم وخت دی د انجیټ شهر ماخام لګې د پلانې خدمات یې غړو ډخکاري بازي کې نه سپک خلک د خبرې کوي د پلانې د خدماته غړو ډخکاري زما خور ما ته غړو ډخکاري زما لوري ما ته خنخ کوي د دې کردار ما ته خنخ کوي او چې خپل او توي چې استاد دی, دی خپل کور باندې کې سخهل نو بیا به دا شي غټ غټ خبري شروع کینه نه نه زموږ د کور کو الله دې نه کی چې عزت زموږ خراب شي او الله دې نه کی چې دې په پردش د بل مسلمان د پروله نه کوي نو دا خیر د کریمه عامدا هر قسمه خیر پدی کې دن نه هغه راغی خو حدیث کی دی سراجي چې muslim کړه انس بن مالک رضی الله عنه روایت تاغم تا والذی نفسي بیدی پیر رسول الله صلی الله علیه و آله رب می دی اقسمي د کمرب پلاس کی چیز ما ساده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره او قال ياخي ما يحب لنفسه یشرد هغه وخت پوری مؤمن نشي جوړي چې سو پوری د گاونډي د پراګه سنی فخکړي کم ژوند د پراګه د گاونډي ټکې راغلي خ نبي مرتبي دي ضرور ولي مرتبي دي رور ولی ټوله په مرتبه کې نه ده یو شړې شت رور ولی د غسر د اسلام ده په پټه باندې د اسلام حق دی بیا رور ولی د نسب ده د ویني ده په پټه باندې بل حق دی او رور ولی ومانه د گاونډي ټوب د سرم گاونډي ټوب د سرم دي نسو حق دی درې حق دی در ټول نه توله نه ضرور حق د دې سری دی ولي ضرور حقي ولي د حق ضرور دی اسلام دې اتاسو غوډي کیسه ولي حق ضرور دی د اسلام حق دی د غونډې ته حق دی د خپل وری حقته په دبش دویمه درځی کې راځي اغه چې د اسلام حق دی او د غونډې ته حق دی او درې مدريځ کې بده بصيري راځي اغه چې اسلام حق لري مطابقت نه دا غونډې ته حق اچتي او نه دا د خپل ولي حق اچتي نو مرتبه لري د رور ولي په اسلام کې دلته پیغمبر صلي الله عليه وسلم اوس دی حدیث کې دا کوم چې امام مسلم راوړي د انس بن مالک په دیکو سره غونډي ذکر شوی ال تقبل حدیث کې روروي رور یعنی بدین کې نو هغه شړاې چې په دین کې ستاسو رور دی داګه په اړه سخه چې ستاسو خې یو په ځان د لپاره دلته دا شړې په دین کې ستاسو روروم د گاونډي دیم دی ندر خبر خو بیا خامس بوته ده لکه یو شړې دا نخوخه چې زما گاونډي د ماتنګي وخې او نو سبکه د بلبم نه چنګي یو شړې دا نخوخه چې زما په لاره کې شو کېږي شو خړزل او ګنرواتې بلاله کوم نکه یو سړی د نخه کې چې زما کور تريب دي شو کا باډيره واړلې او ولاره دی بند کیو او. او دا کیسه خبر لري کومل کې چې بي جګړي رواني اکثر نو د بلاله کوم بیا نکه عجيبه د دې بازو ګاونډي تو به سړی چې ویني حیران شو نو مسئله په پیپ پانی بجګړي کلي کې کی په پا پیپ پانی جګړي ډیر پا روان دي په پیپ د ښوته ده او بدلته ده او د ښوته په دي جګړي روانه او بغاوندی نو ځکه مې پوهولې کیته چې دا وی هڅه شروع کوله مخکی یا درس شروع کول په وح کې چې دې حدیث نن سبا زموږ د ضرورت ته خادلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی چې لا يؤمن ذا الشري مؤمن ترجمه خدادک انا ذا شری مؤمن نه د دین یو فایده روته چیکله د ایمان نفی کی د انسان نه او د مسلمان نه یمن نفی لکه نه د مؤمن چیکله هغه پری د باز واجبات د اسلام به و هم کله د یو مؤمن د ایمان نفی کیږي چکل هغه پریری واجبات د ایمان خو اصل د ایمان پاتې اصل د ایمان سي هغه پاتې لکه ایمان کامل ندي ایمان واجب ده ده هغه برابر ندي پوره ندي یږی چې واجب کارونه دې پاتې شي نو دې ته وی دا نفي چې کمره غریده دا, دا نفي دې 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 بندنه د اغه ایمان په باركي شي وي دي چې اغه واجب ایمان دي د واجب ایمان نفي تي شي وي ده او اصل د ایمان چې دا رسې ده ها اصل د ایمان اغه فاتي ده لکه حديث کې راځي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وایي لا يزن الزاني حين يزن وهو مؤمن جنہ کار چې کې زنا کې مؤمن نه ای کافر ایمان دي ایمان واجبات ان ایمان نفي واجب ایمان نفي تشویلا اصل د ایمان خو سره تشتی کنه ها پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی بالله با میقسم نه د مؤمن بالله با میقسم نه د مؤمن بالله با میقسم نه د مؤمن صحابه کرام وی رسول سک وی الذي لا یامن جاره بوائقه اغه شرایچ دغه شر نه گاونډی په حفاظت کی نهی اصله کافر هه د سروس که نه یی د کافر

اصل د ایمانې پاتې او هغه واجب ایمان چې کوم د غینه فی تکي لکه ایمان من مخې دا مسله ذکر کړو چې ایمان د ټول یو شان خن دی کنه ټول ایمان یو شان دی <applause> نه یو شان دی دچا ایمان کامل ایمان دی کامل ایمان هغه ته وي او واجب ایمان هغه ته وي چوسړې د هغه د لاسه جنت نه نه وسی او الله سي پتو کې او لپس نه و وي او دنیا او اخرت کې کامیابي نه او ته پږي ملوي دا شري چې کړه د چانه د واجب ایمان نه فیوشه اصل د ایمان پات دې نو وس د خبر الله ترایځه کله وو غړي ګناب دې ګناب ورله عذاب ورکی او کله وو غړي نو دیبه دیبو به په د بلې فائدې ده کې ایمان یو واجب ایمان ده او د مستحب ایمان ده چې واجب کار دی پرې خودو چې پتا باندې واجب وي او غدي پرې خودو نو د واجب ایمان نافذ نه وشو او چې مستحب کار دی پرې خودو ها نو بيد مستحب ایمان نافذ نه کی بځنکی باز کارونه دي چې مستحب دی او تا و نکړو او سره وی چیرې د سره مؤمن نه لري مطلب مؤمن نه څه مطلب شو هغه مستحب ایمان چې کوم دا هغه پد کې هغه پد کې نشتی بل خبر به دا یا دکې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل رور د پار پاره به هغه څخه خی چې له ځند پاره چې له ځند پاره خوخی درشن پدې کده خبر راځي چکه لري ته د مسلمان کو ته هی وی نه په خیر کې او په نیکي کې نو دي ته بنصحتم کې یو سجدې د دې څنګه راځي د به دي کې د دې سره چې ست دا خو خلک ته کل کو ته هیو کې او ته د سوق نصيحت کې ست خو خلک نه پوهه د هر شان د بل مسلمان رور د پربم دا خو هي حديث کې د کنه من را مين کو منکرن فليغیره به یجه

توب کجی و میچکرتاغه په غرض کار باندې ویني یا ویني په دې چې حال چی واجب کارې برې خوده ناغه توبيه نصيحت کې په لمبر صلى الله عليه وسلم وي كلا والله بالامي لقسم لتامرن بالمعروف ولا تنهونن عن المنكر ولا تاخذن على يدي الظالم ولتأطرنه على الحق أطرا ولتقصرنه على الحق قصرا <applause> إمام أبو داود ده دا حديث راوده پیغمبر صلی الله علیه و آله خير. د قسم یی د امر بكوي خلقوتا خلکو ته او ظالم به د لاس نه نیسی سمه ته لاس ولا على الحق اطرا او حق باندې با به ولا تقصرنه على الحق قصر بل حق برامنکی دغه مسلمان واجب حق دی ختی څوک دا کار نه کوي لکه مسلمان تنصیحت او د خپزنده په اړه د خوچي ماته خلک نصیحت کوي د دې نه به کوم ایمان نفي کیږي دا واجب کده مستحب هه واجب وړي دا واجب چبه واجب دي مستحب ولي مستحب بلکنه شهادت کول مستحب دي دي یو سره بغلط کاری ویني واجب دي شهادت واجب دي دي یو سره بغلط کاری ویني نو یعنی کدی من اكو یو ډیره خو کدی من نکو غنانيشتي لازم به منکه او لازم بدلی شری خیر خو ای لټه سومره جستا واسی فدي هديسه بل له يا مسالده مخيتره لو فايده چې د الله لپاره محبت حتى يحب لياخي د خپل ورده لپاره بخښي در ولید الله لپاره دا د دې هديسه دا فائدره و ته چې الله لپاره محبت او د الله پر بغو ساتل د ایمان په خصلتونو کې او د ایمان په څنګه کې ولوي څنګه بلکه اوسق و اور الايمان د ایمان مضبوطه کړي ده زه ته پدي خبره ده قسم خورم پدي خبره ده قسم خورم چې د اغه وخت پوری ته دی مسلمان د پر اغه سنیش خو خو کوم چې زنده پرخه تر سوچي ته د غشر د الله پر محبت نه کړي د کې دین شي چې زما د الله پر محبت نه زبداګه د پر اغه سکو خو کوم چې زنده پرخه خو ته سوي د سوسی نشيکي چې څو پوري ته د دې مسلمان سره د الله لپاره ورور وريني ساتري کنه نو دا غوخت پوري ته ته حديث باندې عمل نشي کولې نو دې حديثه دا فائدې مروته چې دوشتي د الله لپاره محبت د بل سره د الله لپاره ساتل دښمني د بل سره د الله لپاره ساتل حديث د سهلب بن معاذ ابن انس پاری کی دی چې لازم امام ترمذی را وړي و من اعطى لله ومنع لله واحب لله وابغض لله فقد استكمل ایما ایمانه فقد استكمل ایمانه چاچی دلد پر یوشې ورکو چاچی دلد پر منکو چاچی للد پر دوشت محبت کو چاچی للد پر دښمنی کړ د خپل ایمان پورکو د خپل ایمان ایمان یې پوره کو یو شی چې علاوه کم د الله په محبت په بنا به ورکه الله لپاره محبت په بنا باندې ورکه یو شی چې منکم به دی یو منک او درفسوس خبره په دې باندې عمل کول ډیر ګران دي دا زاسو ساني خبرې نه دي ګوره یو پتا څو درس کې ووري او بس باسر ولا کې سبحان الله سبحان الله سبحانه استغفر سبح بدي عمل کولې انتهي ګراندي او دې پتا علي لګي چې کله ستخوګ دوس بیدینی او تدریبی بیدینی نه منه کې یو یاد دی بیدینی د لاسو سره تعلقات پرې اغه ټیم کې وې پټولې چیکل استارور چیکل استاپلار چیکل استا خزه چیکل استا بچي د لنې فرمانيو کې اوته دغې درشه د غویسر سره تعلقات کمزوري کې یس سچې کول وړي غو کې الې پټلې راځي اورېدو کې ډیره خبرې او رېدو کې وړي راشه دا حدیثونه باوريو یاره دل پر محبت او خوش پرديش لوي نه په ګنا بند نو سور بشيو شين بشيو او اکثر په کفر ټاپم ولغي هداك فريزوي ويده او د زين دک زوي او دا د اندجوي هله کوي وی وی بازار کې ګرځېدو په جنکو پسي ها او استاغه زوي چې ګرځي هغه برګي سي استاغه غرور چې ګرځي ستغه کشر چې ګرځي ستغه ملګری چې ګرځي ستغه خپل چې ګرځ ابس لاده ته دی راته کې شران دي نه پوي نه چې دا کشران دي نه پوي او داګه د پر دوه سرکټ فچي ولاګل دا لاده پر محبت دا لاده پر دوستی دا لاده پر دښمنی دا به پر دې لپاره مې خپل لپاره ومه اديس کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا یجد احد حلاوه الايمان حتى يحب المراه لا يحبه الا لله داغه وخته پورې د ایمان خون نشي سکله داغه وخته پورې د ایمان خون نشي سکله یو مؤمن تر ديچي دی دي او کسر مهبطه د الله د پاره نه کړي دا وخته پورې د ایمان خون ته نشي میلوي او دا نه شنر ورولي کوم چې الله د پاره ځکه چې دی کلالچ لالچ نه لالشتل دا له زادګټلوي د اني شي جماله په پی سي را کې او ماله به مزدوري را کې او ماله به کار را کې زبه مشوري غو او زبه دا او زبه دکداب کینی دا, دا, دا الله د پردورو رولي او زکه اجر ته وره حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله عليه وسلم په سي مسلم کې دا حدیث دي او الله بده تمامه باور زوي اين المتحبو نبي جلالي اليوم اظلهم في ظل يوم لا ظل ضل الا ظلي الله چې عرف نبدا وځي چې شو خلک چې زم ما د پاره محبتونه کول د خلکو سره ولي وي چې نن ولا سورې ورکم په خپل سوري کې د سوري د چې زم ما د سوري نه لو بل سوري نشتي د خلکو ته بدل لاده عرش په سوري کې ځای مي لاوي کوم خلک چې لاده پر رښتې ساتي د لاده پر دوستۍ ان ساتي لاده پر راشدرشک او پریره دنیا دار او لاله چیند دوی سو دوستياني کيني پاسي ولي کوي وته او چتيږي و جي خان سيب و جي ملک سيب و پلاني سيب و پلاني سيب او چې کله غريب شي به په خواشو ګرځيمنه او چې کله کمزور شي به په خواشو ګرځيمنه و جده او چې دلته دغه غريشته هغه هغه د الله لپاره نه و او دلاده پر یسوع مسیح ستی ک غریب وي او کمالدار وي ک تور وي ک سپین وي ک عربی کا جمع ک غریب وي کمالدار ک بدرنګ وي ک ریسته او تاسره محبت ستی لاله لپاره یو حدیث کی رضی ابو هرره رضی الله عنه روایت پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان رجلا زار اخلهو فی قريه اخرى دی حدیث د وکړي چې د سمره فضیلت یوسړې د بل مؤمن سر محبت ساتي لله دا بارا ويو مؤمن يو سدى لاد بخبل رور بس بل كيلتا دا زيارت دا بارا دا زيارت مانا ان فأرصد الله له على مدرجته ملكا فلما أتى عليه قال أين تريد دا كيلتا نواتوكي الله سبحانه وتعالى بده بشي بملائكه كي ملك راوليكو امتحان په امتحان په شکل کراګه وته وی اينه توري چرته روان وي اريد اخليه په هذه القريه ویلت دي کیږي زمای ورور دي اخو لازم ورور مانه دنه چی نسب کی م ورور دي ورور یعنی په دین کی م ورور دي وزدته په دني شيشي دپه ملائكو کیو ملکرغله ولر لګله انسان په شکل کوم سره خبري کوي وتې هل لك عليه من نعمت تربهه وخاخه څه خبر سره کړی دی لاګي په بدل کې ورزی ته پوسکی الله اکبر د سمه د فائدې نه ډکه خبره خصوصې د پورته نو د پاره یعنی څه خبر سره کړی ذکر روانه آسی نه روانه آسی اوچ په اوچي چیزې او ته پوسونه کې په الله د پاره شي نوو پختانوي کنو لوي زم ماخه دا راګلې ځورشه ایسمد زم ماخه دا راګلېني کوم شي رې وکړیو بازوی دیولاس نه پرک نه کیږي ولوي د زمونږه تریپو جنازې کیو د راگلې واګه پلایني ګم کی د مصر ولړو کړی چې به ما سخته و دولي مالجه ته جون کې قرض راکړی ریس دوی لري چې ته زماته وشکړې ده ټولې د بدلې خبرې ده په دې سره برابر ثواب کو نه مليوي او کې صواب. دي چې عذاب پیملوي کل داقدره درجه ته ورس هدا ته تمي بنسه تجی ثواب ثوابونه ثوابونه نشته په دې باندې ان والاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوا د یی چې موږ غوړنی حدیث و بری و دې کتاب کې موږ غوړنی حدیث و دا, دا چاله را روایت امور بنحتاب رضی الله عنه أو شارع رأوه إمام بخاري مسلم. إمام بخاري ومسلم مسلم. ده فوره نهديسه. مشهور هديسه حدث ومعروف معروف هديسه. نود دا أعماله دار وما دار بسبانديه. بنية تنو فمن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو إمرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. پګامو ز سر موی ګور د توو کې یو سړی د هجرت یو کو د دنیا د ګټلو لپاره یو سړی د هجرت یو ګور یو خيز سره نکاح تړلو لپاره فاجرتو ال مهاجرای له دا هجرت هغه ستو شو د سره لپاره چې کړه یعنی سچ د نیت کړه عقبو ته ميلو شي دا ورني چې د دنیا ميلو شو د دوی ته خزم ميلو شي اجر اجر نشتي وله چې چل ته درو مدر په نیت باندې او ته چیرې پلاني جنازیه رواني پدې چې ستاسو پلر جن ازي درغلو اجر به نیشتي او ما دوي چې ګره با سورټونو کې ها عذاب به ملويږي ته چې پلاني خاله ورزې ته پوسله زه چې ستاسو خوا درغلو او بدل او بیا به کلیګه کم کی خاډيره پدې اجر نه ملويږي وځهړې د ګوره د د ملائکوت سوچ حلک عليه منمه تربا څخه دې سره کیڑی دیګه یې بدل ورکه لا ویلا نه انو به سه لې چې خې دې سره ندي کیڑی آګه بدل لني سي چې له خوده بدل لپاره ندي نو سکه وي غير اني احببته في الله لا لپاره مې سره محبت ورته یو کړي نو بل کړي چرواره اوباو کې څه پرونه دي چې نو څنګه دې دي او مونږ په دوه قدمه ځي کې ته پوسني شي کور ولدا بس خلک زمونک خو پکهته یو به زګي زمونکې سماکې زو خلکو سره به ترګري چې د مخینه ورخ شو وربل کابه کړی یو ټلیفون موکی چې د مخینه پنه شو کنه ولا کې ته پوسو موکی خفاسره بستای 100 درجه به کور کې کېدی کور به موږ کې دی شي 2 منټه 5 منټي ولا کې ته پوسو کی او پاتل ادا چې ته په سعودي کې هغه په پاکستان کې او په افغانستان کې او ته ته پوسو کی ها دا کیه غسړې چې محبت الله زفاری او بلدی اجر نخبری وداسره یعنی دا الله د پاره د محبت د الله سره دی یو کینه بلکې در روان دی قال دی ملکوتوي فاني رسول الله اليك زد الله استازما زب ملائكو کیم الله لګلمه ولي بان الله قد احبک کما احببته فيه الله لګلم چې دې خبر ورکا څنګه چې دې زمنګ د پر الله وي چې څنګه چې زمنګ د پردې کسر محبت ساتي ودا غل لري زین ول راغلي نو خبر ولور ک چې منګم دې سره ډېر محبت ساتو الله دې سره محبت ساتي بيدا خبر وسرياده ساتي چې ریچا سره د محبتي د قیامت پروسبه ودا بو سره چې مين سره د محبتي الله لپاره موږ مومنانو په صف کې ورا پاسي سہی ہے نو کہ حدیث ثانی ابن ماલિક منسوسو بریبان کلم دغه خوندوره حدیثه یو سړی راګه باندې چی بده او دا باندې چې نو دا سپتای شي سہی ہا ساده ګانی په ریکمه دی سوال طریق او لخرن ورجی علم وسرمنه ناغره کې ډائری کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی مت الساعه قیامت وکړه راځي ن پیغمبر رسول الله صلی الله علیه و سلم ناشنا جواب ورکوی وی لکتباشه و ما عادت لها تهرید ولکړه ته پوښي نو قیامت کله راځي دا او که پوښي تهرید ولکړه اهم سوال دا دی نو خو باندې شو کې باندې شو هغه تاسو یو دې ساده خلک وی یا رسول <سؤال> ما اعدت لها من كثير صلاه ولا صوم ولا صدقه صدق خاص ته راکړه ن ډیر مونځونه ن ډیر رويج او ن ډیر صدقه بده کوم چې رواني فرض دا کومه ولكني أحب الله ورسوله خدّا خبر ده شي الله سر ده الله پیغمبر انتهي من پیغمبر سر أنت مع من أحببت جي چاسر قيامت بدا أنا مالكوي فما فرحنا بعد الإسلام فرحا أشد من قول النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببت أنا بن مالكوي وي ويو آغا ورسخ وشهلي وكالي منت الله إسلام نسيبكو خودا غین بعد دومره لوی خوشحالي په صاحب کرامو نو راغلی سمر چې په دغه ورځ راغلی وکړ چې د پیغمبر د خبرو باور وکړي چې ته به دا که چېرې چې سره محبت کول ته ټول خوشاله زګل ته خداګ ټول محبت الله او د الله د پیغمبر سره اوس کله نشه واجه خبره کانه ته معمنه احببت نو د چا محبت د دم سره دی د چا محبت خان ملک سره مالدارو سره دی د چا محبت دا سیاست دانانو سره دی دا د چا غو سیندانانو سره دی د چا غ د چا سره چې سره او جده خبرې دي куда وي مهبطكم لا الرسول صلى الله عليه الله وسلم زك انس بن مالك سوي فانا احب النبي صلى الله عليه وسلم وابا بكر وعمر رضي الله عنهما وارجو ان اكون معهم بحبي اياهم وان لم اعمل بمثل اعمالهم نقلت بدا حديث انس بن مالك يقول يا بدوي نزم مهبطكم للپیغمبر سره دا ابو بكر سره دا عمر سره اگركوي دا عمل کیو کې جنې شم عمل کې و زمون ډېر مخکي خو محبت ورکوما او امید میده می چې د قیامت پر ورځ به موږ دوی سره مدي محبت ترلاسه یو کس راغله پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شاګم باندې چې صفوان ابن عسال رضی الله عنه ويمند پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په سفر باندې یو امام ترمذی دا روایت راوړې اذنه ده عربي بصوت له جهوري وي باندې چې راکمو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خو کېناسو او د لوري نه چې کې شروع کړي سوالې کوو ګورې سوال دې په خدای چې نې جديرا شي او په پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چیرې وي يا محمد يا يا محمد وتهول دا خو فائدې موږ ذکر کړې يا محمد څوک څوک وي باندې چيان یا جبرئیل یا یهودی یا یهود و نصارا نغوی یا محمد پیغمبر صلی الله معظم اقشان په زوره خبر وکړه ها امسي چلے وی مونږ وتی چې اوږد د مين صوتک دا واجب لکم کده پیغمبر صلی الله په خواکی چې کېده وی چې والله لا اخذ بل وی کسمی سره نه کوم کانو سوال دې سړي او سوال د رځي رسول دې او شړي دې کسر محبتي او سره ملي وي نه شي يا اغه ترسي نه په اعمالو کې او په درجه کې او په مقام کې محبت وسره ډیر ساتي پیغمبر سشنو ته المرء مع من احب يوم القيامه بده به دغه سره قیامت پرېږي چې محبت وسره ساتي ناقه په یو رات کېږي هغه باندې چې لری نه بیا که شان چوکړ یوه زما تاسو دې محبت ته او لار څنګه ګورنه شنا سوالیو زما ویته سړي محبه پیغمبر ته شوکر سي ديش لکه صاحبي کور تبتو بیا براغه بیا کور تړي بیا براغه بیا کور تړي بیا براغه پیغمبر سره متي سيچل وير سولاسي جنت کې وبس سه موقام ډېر اوچتي نه مونږه التتوسلم لاوي ديش بیا لنتاوس داګه سوچته لکه مونږه کور کې کینو وير او کور کې ډوړي بسنګ خو سحر به سوفی شي ګټم کړي تفصیلې ګم دا خازر څنګه او دا بچي څنګه او دا ودونه څنګه او دا کیشي یعنه شو چې دې په امر سره په جنت کې څنګه یوځای کېږي بلې faidly حدیث کې دا یاد ساتي یو دا اخریني faidه ذکر کو چې دا هغه وخت پورې یو خو ما دا وګنه چې دا هغه وخت پورې ته په دې حدیث عمل نشي کولای چې سو پورې س چې څو پر لاره <سؤال> ځپاره دی لاره ځپاره دی مبهت نکړي چې ما بلیا دکی او د دې څخه فائدې چې څو زره په بووی کولې کمه د هغه وخت په دې حدیث عمل <سؤال> نشي کولې چې څو پور د زړه مؤمنانو ته پاک نه وي قسم پر دا فرهم پر خبر ده کی دیني شي یو مسلمان درې ستاپوز لکه حسري ته دا د پلار څخه کوي کوم ځین د پر په یو مسلمان سره د دې سره کیدې دشمني بوغ وز کینې ته په دغه په دغه سکه کې کوم ځند پرخه د کی دې نه شي نو نصيحت د ټولو ته شیخ پولیسونه پاکستاني که تاسو غواړئ چې مونږ کامل مؤمنان جوړ شو او په دې ای دي عمل وکړو زهونه په پاکستاني د دوکو دراکونه د حسدنا د بوغ وزنا د کینېنا مسلمان باندې تکبر نه دي هر سنه باندې لري ساته هغه مشهور حديث ته امام احمد بن حنبل رحم الله عليه له ته سو ورې دلی ا انس رضی الله عنه موږ د پیغمبر صلی الله عليه وسلم سره ناشو او پیغمبر صلی الله عليه وسلم دا وایي چې یطلع علیکم الان رجل من اهل الجنه یسره بوسراجی رانه وځي او پته سو باندې او غب جنتی د دې راغت خبره ده چې وسړی په ځمکه باندې ګرځي ژوندې او د سوی له سجده به سي جنه تیبي توسحابه کرام د دروازي ته کتو چې سوق بران نو سي پیغمبر صلي الله عليه وسلم صحابه کرام جمعه کې نهستي او په دې دروازه به سوی کس رضی الله بجنه تی توس د دروازي ته کتو سوق براسي الله اکبر وی فطلع رجل من الانصار انصارو کې وسړی ننوتو تنطف لحیته من وضوئې او چرده می تازه تازه کړو دي ګيري نه او بس سي دي قد تعلقا عليه في يده الشمال بودي غسلس کې بيزر نيوليو خپل روان نه وته شو رستيره شو چې صباح شو پیغمبر رسول الله بي د وي جنتي برازي اقصره بياراږي پدې مورث پیغمبر رسول الله بي وي جنتي برازي امقسره بياراږي كريشي پیغمبر رسول الله په سيته نو عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه په دې کې شری په شيته ولګی. ویلي. په سیتو اخلي. ان چې د م جنيتی شي. د دې لپاره ولګی. او چې دې په عملو کې چې د م جنت تلر شي. د دې لپاره دا, دا ویل لګیدم دې لپارهو. ابو شعره قلت انس بن مالك او عبد الله بن عمرو بن بخفله دا خبره وکړه. دې قلت ورګه وتو چې سم د پلر سره سره ورانه راغله دې او بس د کورن راوته نو فرینره ائته ان تو ینی الیک حته تمضی فعلت کته پریدیو د دروزی د درو زو پاره زنه زملت کچمی پریدی زن سره یو فاطمه شو موتی فاطمه دی گسېتي تخفل بیا عبد الله وی چې زه د غسر پاتې ژوند شپې وو د کې دم نو د تو مکتو درې شپې ولا غسر پاتې شو وې د شپې د ځکه ستایید وینې کولې ها کله چې و د شپې و د خو په منځ کې را پاسي د کړه نه د الله ذکر وی وی او د الله لوی به ډېر به نه ولا یو دا کار وکو بل دا چې یني پالتو خبري ما زدنه په درې ورځې کې نه دی ورې درې چې سبا وی د خیر خبره وکولې وې چې د درې ورځې شپه د درې شپې تېرې شي او ویني جديدي او جديده عمل ماته سپخ کرے شوی چي دغه زخهيمه دغه زفه مبي او تهوي چې پلانيه داسې زموږه پلر په منزل کې سمسرنه او نما کور پرې خودو خضرې پیری پیغمبر وې چې جنتی برزي او تراګلي نچستا اخوال دي لپاره غلې وچلي انظور ما عملوك چې څه څه عمل لې نچ مونږ هم دغه عمل شروع وکړو نو ته ستړي عمل كونک نو بی وی بیا خیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر وکړه یا غوی چې ما هو ویله ما رائیت یزمو غواړم دا għالکم جته یې نه ورځي کې بل فائدې مؤمن خپل عبادت ته پکټ نظر نه ګورای چې زیبکه او ځان ته میشه سه کمزورې به هغه مو دا دغه دی وی کلی چې زره وان شي بیرته आवाज وکړي وی دا دغې داسې چې تعولې دوه بل خبرم ده غير أني لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا ولا أحسد أحدا على خير أعطاه الله إياه ويوخي خبر دا مسلمان دا پارا پا زلقی چرت نساتم او نو دا حسد كوم دا غا سوا باركي سول الله ورکلی يوريوت كرزيو جرشبيو كيكم دا ظلم المؤمنين باكي عبد الله وتسو يقول عبد الله ابن عمرو ده خبرك الصحابيه والسحابيه خاوي هذه التي بلغت بك وهي التي لا نتي خوي دي دلسه تتغزي ترسيدريته كومك ني شوكو يعني عبد الله ابن عمرو يذكر ري جراند و ددي ري جرنكار ژرو طول ممنى تو سو پاسات کی چاتب کی شمنه نكيني حسد يسني ددي جرنكار نو نسيه طولت دادي کته شیدا غواړی چې په دې حدیث باندې عمل وکړي نو دا دې پر المؤمنانو تزړه اګه صفای ساتي الله سبحانه وتعالى موږ له توفيق راکړي دې حدیث باندې عمل کولو د سړي د درس ومختتام ته ورسېدو او د هديثو پوره شو ان شاء الله روان درس کې به د سوار لسم حدیث نشورو کو لا يحل دم امرئ مسلم هذا والله اعلم وصلی الله وسلم علی نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعین